أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة الأعراف أتم سپارہ آیات نمبر 8 والوزن يومئذ الحق والوزن او طول د عملونو با یوم اذن په دغه ورځ باندې الحق حق او یقیني وي فمن ثقلت پس هغه څوک چې درون شو موازینه چې درنې شوې موازینه تلې د هغه یا طولونه د هغه فاولئک هم المفلحون عمده خلق کامیاب دي ومن خفت او هغه څوک خفت چې سپک شولې موازینه تلې د هغه فاولئک الذین هم دا خلق ته خسروا چې دی په تاوان کې اچولې دي انفسهم ځانونه خپل بما په سبب د هغه سو کانو بآیاتنا یظلمون چې دی زموږ د آیاتونو نه انکار کول ومن والوزن یومئذ الحق نو طول دا د عملونو په ورځ د قیامت باندې حق دی خامخا به اعمال تللی کیږي نو یو کس ته دا خبره نه کوي چې عمل مونږ وکړو عمل به څنګه تللی کیږي مونږ روژه ونیسله مونږ زکات ورکو مونږ حج وکړو مونږ مونځ وکړو مونږ ذکر وکړو دا به څنګه تللی کیږي نو الله جل جلاله هغه قادر مطلق ذات ته په هر یو څیز باندې قدرت حاصل دی هر څه په قدرت کې دننه دي نو الله کولی شي او اوس د جدید سیزونو خو زمونږه هغه اشکالات ته خلکو نور ټول ختم کړل لکه هوا دا تللی کیږي ګرمي او سړزي دا مخکې چا نه شوه تللی اوس تللی کیږي دغه رنګې بجلی دا اوس تللی کیږي انسان تبه ده ترمامیټر والا خوله کې کیږي او تللی تبه سوره ده دا تللی کیږي نو هر یو څیز تللی کیږي نو الله جل جلاله او په هر یو څیز باندې ورته قدرت حاصل لې الله قادر مطلق دی نو الله جل جلاله تللی شي الله هر قسمه سیزونه تللی شي نو دا طول د وزنونو د اعمالو دا په ورځ د قیامت باندې الله جل شانه کوي البته حدیث مبارکو کې دا هم راغلی دي چې حدیث مبارک کې راځي چې په قبر کې د انسان دا نیک اعمال شي دا به د ښکلې او ښایسته سړي په شکل کې د تراشي یعنی د اعمالو له شکلونه هم الله جل جلاله ورکوي خو کو شکلونه نه ورکوي نو الله جل جلاله تک شانتې تللی شي خو بعضې احادیثو کې راځي چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د انسان په قبر کې دا نیک اعمال دا به د ښکلې سړي په شکل کې راشي یا احادیثو کې راځي چې د دا بد عملونه دا به د مارانو لړمانانو په شکلونو کې راځي لکه کوم سړی چې د خپل مال زکات نه ورکوي نو دغه زکات نه ورکول د دې نه به چې کوم دی یو غټه اجدها جوړه شي او په دې سړي په قبر کې مسلط شي دغه رنګ بل یو حدیث مبارک کې راځي چې نبی علیه السلام فرمایي چې سوره بقره او سوره آل عمران دا په ورځ د قیامت د دوو وریځو په شکل کې راشي درنو وریځو په شکل کې او په ورځ د قیامت په خپل قاری باندې څوک چې د دې تلاوت کوي دا په سوريږي په ورځ د قیامت باندې نو اعمال لبا الله جل جلاله شکرونه ورګي او الله جل جلاله به اعمال تلی په ورځ د قیامت په الله اعمال تلی او هر قسم عملونه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې په ورځ د قیامت په
کما کلمه طیبه چې مونږ وایو لا اله الا الله د دې نه به هیڅ څیز وزني نه وي، د دې نه به هیڅ څیز وزني نه وي. نبي علیه السلام فرمایي چې زما د امت نه به یو کس منتخب کړي الله جل جلاله او یو کم 100 رجسټرونه دا به هغه د بدو اعمالو کولو کی، یو کم 100 رجسټرونه د بدو اعمالو به کولو کی او دوره به یو رجسټر وي چې تر کومه پورې د انسان نظر لګي او ټول به د بدونه او د ګناهونو نه ډک وي. دا کسو په زړه کې سوچ کوي چې زه برباد شوم، تباه شوم، اخره کې به یو پرچی چې کوم دی راوړلی شي او د پتله د نیکو کې به واچولی شي، دی به بیا هم خفه شي. الله ته به عرض وکړي الله دا پرچی به د دومره رجسټرو په باره کې څه کار وکړي؟ الله به ورته وفرمایي چې نه نو په تا باندې ظلم نه کېږي. نو چې هغه کلمه کې به څه لیکلي په هغه پرچه کې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، کلمه طیبه به پکې لیکلي وي. نو چې هغه په دې کې کېښودلی شي نو هغه یو کم 100 رجسټرونو والا چاوړی به بره وخیږي او د الله دا نوم به دروند شي. نو نبي علیه السلام وفرمایل چې د الله د نوم نه یو څیز چې کوم دی وزني نشته دی، د الله په نوم کې ډېر زیات طاقت الله اچولی دی. دا هلاکو خان دي په یو علاقه باندې لاړل، دا ډېر ظالمان، دومره ظالمانو چې په اس باندې به روانو تږي به شو نو اس شاله به توره را پرېښودله نو په هغې به یې خوله کېښودله د هغې نه به یې وینه وڅکله او ډېر څه ناشنا غونده کې خلک نو ډېر ظلم به یې کو. نو په یو علاقه باندې لاړل نو دوی به چې په کومه علاقه باندې تلل نو د هغې نه د دې د تلو نه مخکې به خلکو هغه علاقې خوشې کړ. نو هغه علاقه ټوله خوشې شوې وه، یو کس جومات کې ناست دی نو دې د خپلو کسانو دی ورشه وګوره څوک شته او که نشته دی. هغې وایي حضرت ټول خلک تښتېدلي دي، ورشي تاسو بیا هم تالاش وکړئ که څوک چېرته کې پاتې شوي. دوی چې لړل په جومات کې یو کس ناست دی، هغې 1900 هتکړی ورته واچولې او دغې علاقو خان ته یې پېښ کړو، ورته دا کس پاتې شوی دی. درته ویل که ټول خلک تښتېدله نو ته دومره بهادري چې ته نه یې تښتېدلي. هغه وایي د خلکو خپل کورونه خپل کورونه یې پرېښودل، زه د الله په کور کې ناست وم، ما د الله کور شاته پرېښی وي. خو د الله کور که بل ځای ته تلم هغه هم د الله ځای وي، د الله ملکیت په ولته کې، نو چېرته تښتېدم؟ نو دو سره خبرې کړو چې تا وجنم او دې کې د ډېر په اخلاص سره وي الله د الله نوم یې واغست او څنګه د الله نوم واغست هغه هتکړی په ځمکه باندې پرېوتې وشلېد. علاقو خانه قسم دی زرې رسوی وي بله بیره ګورې الله ونه وایي. هغه چې راوستو پرشه خپل جومات کې په کوم ځای کې چې وي نو تا ته به چې کوم دی اختیار وي، کو دلته کې پاتې کېږي کو چېرته کې ځې، خو زمونږ د طرفه تا ته به څه نقصان نه در رسي. خلکو ته تا ولې پرېښودو؟ هغوی یو پیری د خولې نه د الله نوم راوستو یو هتکړی وشلېدلې، یو په دویمه پیری الله ته چغه لګېدي چې دننه مه وشلي. نو د الله په نوم کې ډېر لوی طاقت دی. نو نبي علیه السلام فرمایي چې د الله نوم چې کوم دی دا ډېر زیات وزني دی، د الله د نوم نه وزني شی په ورځ د قیامت بل نه وي. نو چې هر مسلمان چې کوم مسلمانی هغه به خامخا کلمه طیبه ویلي وي نو د هغه چابړې به دروند وي. د دې وجې نه خو د نورو احادیثو نه او د قرآن مجید د نورو آیاتونو نه معلومیږي ونضع الموازین القسط لیوم القیامة فلا تظلم نفس شیئا وان کان مثقال حبة من خردل اتینا بها وکفا بنا حاسبین. او دغه رنګ د نورو احادیثو مبارکو نه د قرآن مجید د نورو آیاتونو نه دا معلومیږي چې د مؤمنانو به نیکی او بدی تللی شي. یعنی چې کوم مؤمن دی کوم مسلمان دی نو د سره به خامخا کلمه یې که نه، نو چې کله د سره کلمه وا نو د چابړې به دروند وي. چابړې دروند شو نو د دې وجې علما فرمایي بعضې علما چې په قیامت کې به ټول دا دوه پیرې کېږي، یو پیره به د کافر او مسلمان ټول کېږي، یعنی هر سړی به د هغه به چې کوم دی ایمان تللی شي. چا چې کلمه ویلې ده ایمان پکې شته دغه چابړې به دروني دی به مسلماني، او چې چا نه ده ویلې دی به کافر وي. یو طرف ته به کافران شي بل طرف ته مسلمانان شي، بیا به مسلمانانو د نیکو او د بدو اعمالو ټول کېږي. نو بیا چې د چا نیکۍ زیاتې شوې نو دی به کامیابي، او د چا بدۍ زیاتې شوې دی بیا جهنم ته ځي. او به هر حال چې مسلمان وي یو ورځ نه یو ورځ به د جهنم د اور نه راوځي. دې وجې بعضې اعمال داسې نبي علیه السلام یاد کړي چې په هغې کې وزن ډېر دی. نبی علیه السلام فرمایي چې حسن خلق یعنی ښکلې اخلاق او دغه رنګې خاموشي چې یو سړی ډېرې خبرې نه کي خاموش ناست وي نو د دې به په ورځ د قیامت ډېر زیات طول. دغه رنګې د الله جل جلاله د یارې نه جړه
یا د الله د محبت نه د سترګو نه اوښ کتلل نو په یو اوښکه باندې د جهنم ټول اور چې کوم دی الله مړ کړي د دې کس نو دې کې به هم ډېر زیات وزن دغه رنګې بخاري شریف چې کوم حدیث باندې ختمیږي کلمتان دو کلمې دی نبی علیه السلام فرمایي او خفیفتان ثقیلتان فی المیزان خفیفتان دا په ژبه باندې ډېرې زیاتې سپکې دي اسانې دي او ثقیلتان فی المیزان او دغه رنګې دا دوه کلمې چې کوم دي درنې دي په میزان د تله کې هغه دوه کلمې کومې دي حبیبتان الی الرحمن او دغه رنګې دا د الله په نسبت باندې د رحمان په نسبت باندې ډېرې محبوبې کلمې دي وی هغه کلمې کومې دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا دوه کلمې نو دا ډېرې درنې دي په تله د میزان کې تاسو ټول یو پیر وای سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم کله چې بخاری شریف ختم کړي نو چې کوم شیخ ورته ختموي هغه ټول طالبانو ته دا کلمې وایي یو پیر ځکه دا تله په میزان کې ډېرې زیاتې درنې دي نو ټول د وزنونو دا حق دی دا به الله جل جلاله کوي نو د نیکو تول به هم کېږي د بدو تول به هم کېږي او دغه رنګې د ایمان تول به هم کېږي چې څومره ایمان دی پکې نو الله فرمایي والوزن یومئذ الحق وزن د عملونو یومئذ په دغه ورځ باندې الحق حق او یقین دی فمن ثقلت پس هغه څوک چې درنې شوې موازینه تلې د هغه یا درنې شوې درانه شو موازینه طولونه د هغه نو فاولئک هم المفلحون دا خلق فلا مندون کی دي دا خلق کامیاب دي ومن خفت او هغه څوک خفت چې سپکې شولې موازینه تلې د هغه نو فاولئک الذین دا هغه کسان دي خسرو چې دي په نقصان کې اچولیو انفسهم ځانونه خپل بما په سبب د هغه څه کانو بآیاتنا چې ودوی چې زمونږ د آیاتونو نه یظلمون به انکار کولو یظلمون یعنی دی به ظلم کوو ظلم مطلب څه دی چې د الله د آیاتونو نه به انکار کوو ولقد مکناکم او په تحقیق سره مکناکم مونږ ځای درکړی دی تاسو ته فی الارض په ځمکه کې وجعلنا او مونږ مقرر کړي دي لکم ستاسو دپاره فیها په دې ځمکه کې معایش روزیان یعنی روزی مو مقرر کړي دي ستاسو دپاره ځای مو درله هم درکړی دی او دغه رنګې روزي خوراک سکاک جامه پیزار کور بیبي دا هر څه الله را کړي دي نو الله وی مو درله په ځمکه کې ځای درکړی دی مو روزي درکړې ده سورلی مو درکړې ده بیبي مو درکړې ده بچیان مو درکړي دي کور مو درکړی دی هر څه موږ الله را کړي دي نو الله وی دا تاسو نه ما درکړي دي نو د دې هر څه باوجود پکار دی تاسو شکر کولی نو تاسو ټول شکر نه کوئ قلیلا ما تشکرون تاسو ډیر لږ شکر کوئ ډیر لږ کسان داسې دي چې هغه شکر گزار دي یا قلیلا ما تشکرون تاسو د دې مناسب شکر نه ادا کوئ لږ شکر ادا کوئ پکار خدا دا چې موږ د الله جل جلاله شپه ورځ شکر ادا کوو د هر سا باندې شکر ادا کوو خدا مشکل دی نشو کوئ د الله د شکریې نه موږ عاجز یو نعمت چې الله کوم راکړی دی دا سا چې په کته باندې ځي بیا راځي نو په دې باندې شکر ایستل پکار دی اوس کو دا سا په کته باندې لړ واپس راونوتو انسان مړ دی کو واپس راووتو واپس دننه نځي بیا هم انسان د تکلیف ته مړ کېږي نو د الله هر نعمت باندې شکر ایستل دا د انسان د بس کار نه دی خو موږ باغه د صحابي هغه سوال کو چې نبی علیه السلام مخ ته ناست دی او یا الله پاک خیراتی دی پیدا کړي او خیراتی دی رزق را کړی دی نو الله پاک خیراتی مو وبخي مونږ الله دوی الله مون خیراتی وبخستا د نعمتونو شکریا نشو ادا کولی والوزن او طول د عملونو یومئذ په دغه ورځ باندې الحق حق او یقین دی فمن پس هغه څوک ثقلت چې درنې شوې موازینه تلې د هغه فاولئک هم المفلحون دا خلق فلاح مندونکي دي کامیاب دي ومن او هغه څوک خفت
چې سپکې شولې موازینه تلې د هغه فاولئک الذین دا هغه کسان دي خسرو چې دي په نقصان کې اچولي دي انفسهم ځانونه خپل بما په سبب د هغه څه کانو بآیاتنا یظلمون چې دوی به زمونږ د آیاتونو نه انکار کولو ولقد مکناکم او په تحقیق سره مونږ ځای درکړی دی تاسو ته فی الارض په ځمکه کې وجعلنا او مونږ ګرځولی دی مونږ مقرر کړی دی لکم ستاسو دپاره فیها په دې ځمکه کې معایش روزي قلیلا ما تشکرون ډېر لږ تاسو شکر ادا کوئ والوزن یومئذ الحق ټول د عملونو په دغه ورځ باندې حق دی یقیني دی فمن ثقلت موازینه پس هغه څوک چې درون شو درنې شوې موازینه تلې د هغه فاولئک هم المفلحون دا خلک کامیاب دي ومن خفت او هغه څوک چې سپکې شولې موازینه تلې د هغه فاولئک الذین د هغه کسان دي خسرو چې دي په تاوان کې اچولي دي انفسهم ځانونه خپل بما کانوا بآیاتنا یظلمون په سبب د هغه څه چې دوی زمونږ د آیاتونو نه انکار کولو ولقد مکناکم په تحقیق سره مونږ ځای درکړی دی تاسو ته فی الارض په ځمکه کې وجعلنا مونږ مقرر کړی دی لکم ستاسو دپاره فیها په دې ځمکه کې معایش روزي قلیلا ما تشکرون ډېر لږ تاسو شکر ادا کوئ سبحان الله بحمده سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب